نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. دا زموږ څلورم درس ته په دې خبره کې چې اقامت کلمات په دوه کرته ویل کېږي. دا زما په لاس کې نظم الرایا د امام زهدي ده، جلد نمبر 1 دی او صفحه د دې 340 ته. حق حدیث کوم چې مخکې د باب محظور را تیر شوی دی د ابو داود په حواله باندې هغه هم دلته راوړی دی او پای کې دا ویلي چې ثم قام فقال مثلها، بیا ودرېدو او داسې کلمات ویل لکه څنګه چې کلمات د اذان راوړي. بیا په صفحه 341 کې یو بل اثر راوړی چې د هغې هم دغه ثابتېږي چې کلمات د اقامت دوه کرته دي. پای باندې بعضې جرح دي او د هغه جرحو جوابونه یې کړي دي. بیا بل اثر راوړی د عبدالله ابن زید قال كان اذان رسول الله صلی الله علیه وسلم شفعا شفعا بالاذان والاقامه، دا مخکې تیر شوي دي. او بیا لاندې هم چې کوم دغه راوړی چې علمني رسول الله صلی الله علیه وسلم الاذان 19 کلمه والاقامه 17 کلمه. هرحال دا خبرې ټولې په خپل ځای باندې مخکې درسونو کې هغه تیر شولې. او بیا چې څومره جرح یې چا کړي دي د هغه جرحو جوابونه چې کوم دی کړي دي، لکه یوه جرح یې نقل کړې دا ده چې په دې برخه حدیثونو باندې یوه جرح چا دا کړې ده چې امام مسلم رحمت الله علیه په خپل صحیح مسلم کې نه نقل کړی، او دویمه جرح یې دا کړې چې ابا محظوره روایت نور خلاف شوي دي، او دغه رنګ یې پیدا کړ چې ابا محظوره الوات چې کوم دی په دغه اقامت دوه کرتو باندې دوام نه دی کړی. د هغه جواب دی کوي واجاب الشیخ بالامام بان عدم تخریج مسلم له ليس بمقتض لعدم صحته. و چې امام مسلم په خپل کتاب کې نه راوړل دی مقتضی نه دی چې صحیح نه وي. ولې؟ لانه لم يلتزم اخراج كل الصحيح. ځکه امام مسلم رحمت الله علیه خو دې التزام نه کړی چې په دنیا کې څومره صحیح حدیثونه دي او زه په خپل کتاب کې راوړم. د هغې جواب دی دا شه. او بله دا ده چې د روایت تاسو که ضعیف وایي کم جرح چې بیا سنن کبرا والا کړې ده، نو ته یې وایي چې ان رجاله رجال صحیح، رجال خو د دې رجال صحیحینو دي. او که ته یې چېرې اولاد د محظوره په هغې باندې دغه نه دی کړی همیشوالی، نو دی وایي وان اولاد ابي محظورتا لم يخرج لهم بالصحيح. د هغوی دپاره هم چې کوم دی بیا په صحیحینو کې حدیث نشته که نه. او بل دغه حدیث نه فيه ذکر کلمات 19 و 17 وهذا ينفي الغلط في العدد. او ته دا روایت کړی چې امام محظورونه نور روایت راغلی چې پای کې بیا اقامت او کلمات یو ښودل شوي دي. دی وایي دا کوم کې چې دا دوه ښودل شوي دي نو دا پکې صحیح روایت ترجیحات پکې دي. دغه ترجیحاتو د وجې نه دا کوم نور روایت وکړي چې دا یو کلمات ذکر شوی دی نو یا خو پکې اطار د صوت دی یا پکې چې کوم د اختصار شوی دی نو هغې کې هغه چې کوم دی کومه غلطي واقع شوې ده نو دې حدیث ته پورته کړې ده. ځکه بخلاف غیره من الروایات فإنه قد يقع فيه اختلاف واسقاط، ځکه پای کې واقع کېږي اختلاف اسقاط. دریم جواب دا کوي چې قد وجد متابعة لهما في رواية عن عامر، او دې لپاره متابعهم موجود دی چې هغه دا دی د عبدالله ابن ابي محيريز روایت دی د ابو هريره قال علم الرسول صلى الله عليه وسلم الاذان 19 كلمة والاقامة 17 كلمة. بهرحال ته بیا دا خبره کوي چې ابو محظوره الوات په دې باندې دوام نه کړی، فهذا داخل في باب الترجيح. دا خو بیا ترجیح شو، لکه ته د خپل حدیث لپاره ترجیح ذکر کې لا به باب التضعیف، نو دا خو تضعیف نه ده کنه، دا خو ترجیح ده. لأن عمدة التصحيح عدالة الراوي، عمده خبره په صحت کې خدای چې عدالت راوي، او ترک د عمل په حدیث سره لوجود ما ارجح منه لا يلزم منه ضعف، دین غضب نه لازميږي. بیا ډېرې خبرې او ډېر وګت شوی دی دا ټول جرح جوابونه لاندې کړي او که زه نقل کومه نو زموږ سره چې کوم دی دومره به وخت ضایع نه کړي. بیا بل حدیث راوړی دی د ابراهیم عن الاسود بن زید ان بلال كان يسن الاذان ويسن الاقامه، چې دا مخکې ذکر شو چې بلال نو به دوه کرته اذان کلمات ویل او دوه کرته به چې کوم ده د اقامت هغه کلمات ویل. او دې چې کومه جرح ده لاندې به د هغې جرح هغه جواب کړی دی نو پوره هغه چې کوم دی خبره مشرح کړې ده. بیا بل روایت راغلی دی راوړی دی عن ابي جحيفه عن ابيه ان بلالا كان يؤذن للنبي صلى الله عليه وسلم مسنا ويقيم مسنا. دا مخکې تیر شو، او دې چې بیا کومه جرح ده هغه جرح جواب هم کړی دی. بل روایت بیا د سلمان بن اکوع نه راوړی چې سلمان بن اکوع کان یوسن الاقامه، هغه به چې کوم د اقامت دوه پیرې ویلو. دا روایت هم مخکې تیر شوی دی سره د حوالې نه، خو دا مې د صرفو نظم الرایا په حواله باندې ویلو. نو دومره محدثینو دا روایتونه چې کوم دی کړي دي او دا هغه مختصر حواله جاتو چې ما باب کې ذکر کړل، ورنه ډېر زیات دلایل او ډېرې حوالې زموږ سره په دې باندې موجودې دي. دغه رنګې بل روایت راوړی د عبدالله بن زید انصاري يحدث عن أبيه عن جده أنه ورى الأذان مثنى مثنى والإقامة مثنى مثنى.
چې اذان کلمات هم دوه په پیری دي په خوب کې او د اقامت هم دوه په پیری دي. بیا ته نبی رسول الله فرمایل چې دا بلال رضی الله عنه بلال رضی الله عنه تقص وکړه او کوم جرح چې پیدا کړی د امام حاکم رحمت الله علیه په دې اثر باندې دا غي جواب چې کوم دی امام زیلی رحمت الله علیه لاندې کړی دی معتبر کتابونو په حواله باندې او نور جرح به چم کوم شی دي هغه راوړي دي. بیا پوری غاړه په صفحه 345 باندې هغه روایت راوړي دي د کومو چې امام شافعی امام مالک امام احمد سے استدلال کوي چې کلمات اقامت به یو کرت ویل کی هغه بیا ټول په دې باب کې راوړي دي. او دی بیا وای اختلف اهل العلم في هذا الباب اهل العلم په دې باب کې اختلاف کړي وذهبت طائفه الى ان الاقامه مثل الاذان بعض طائفه دې ته تللی چې اقامت په شان د اذان مثنى دود وکړه دا قول امام ابو حنیفه دی او د اهل کوفه دی. واحتج بما اخبرنا او دوی احتجاج قائم کړي په حدیث ته محاضره باندې ورست ټول غیب راوړي دلته او بعض خلکو چې کوم دی د حدیث د انس لانه چې کوم استدلال کړي دی دا غي د پاره چې کوم دی د جواب کوي چې وجعلوا هذا الحديث ناسخا لحديث انس دا کوم حدیث د با محاضره دی دا حدیث ناسخ دی د پاره د حدیث انس. تاسو ته پاول کې ما ویلو چې د مقابل جانب د حدیث استدلال نه جواب دا کوي چې د حدیثو منسوخ دی چې هغه بلال زنو ته په امر کړی شوی د په شفع د اذان سره په وتر د اقامت سره دا غي نه یو جواب چې کوم دی الله مزلی دا وکړو او ځکه وحديث بلال انما كان اول ما شرع الاذان دا اول دور د اذان کې د سوا كما دل عليه الحديث عن انس المذكور لك دا انس رانو په روایت کوي دلالت کوي او حدیث تابع محضره چې کوم كان عام حنين دا په حنين په واقعه کې او د حنين وروسته چې کوم دا شی د حنين اما تاسو د عمدة القاری په حواله باندې ویل د حنين او په اول دور د هجرت کې چې کوم دی او د اذان په واقعه کې څومره لوی مدیده ده وبينهما مدة مديدة او لہذا دغه جوابونه چې کوم دی په دې زمانه کړی دي او چې څومره جرح دي دا غي جوابونه کړی دي نو د صفحه 340 تراونی سره صفحه 340 نه تر صفحه نمبر 347 پورې دا و صفحه په دې خبره چې کوم دی لګیدل دا و صفحه ټولې نقل کومه دا ډېر زیات ټیم چې کوم دی ونیسي او به دومره څوک دا اوریدو هغه متحمل نوی بل کتاب السنن الكبرى د امام بیهقی دی سره د جوهر النقی د دې جلد 1 کتاب الصلاة ته باب موضوع فی تسنیه الاذان والاقامه دا مخکې اطار د اقامت او د اذان باب ذکر کړي او حدیث پای کې چې کوم هغه ټول راوړي دي به پس دوباره دا باب لګولې او په دې کې هم دغه حدیث ته عبد الله بن زید بن عبد ربه ذکر کړی دی چې هغه پرشتہ را لماته په کې څه خو نو اذان ورته کو مسنا واقام مسنا دا روایت په کې راوړی بیا دغه په محظوره روایت راوړی دی ډېر وګت شوی دی او بعضی جرح هم چې کوم دی بیا کړي به حدیث کې لاندې نو په دې باندې جوهر النقی ولا کوم چې علامه ماردینی دی شهیر ده په ابن ترکمانی سره دغه حنفی عالم دی د بیا د دغه امام بیهقی چې دا شافعی عالم دی دغه جرح جوابونه بیا لاندې ټکی په ټکی باندې کړي نو که زه دغه ذکر کوم نو هغه څو صفحې دي و صفحه 2 درې او 4 5 او 6 او دا یو اته صفحې پاسې چې کوم دی په دې باندې کړه نو اته صفحې ذکر کوم ډېر ټیم زموږ نه نشي او مختصر به درته دا وایم چې دا کوم حدیث دا اول ذکر کو عبد الله بن زید بن عبد ربه نو دې هغه ذکر کوي دا حدیث باره کې چې دغه حدیث روایت کړی دی ابن ابي ليلى عن معاذ من حديثه عن عبد الله بن زيد ومن حديثه مرسلا دا ټول روایت کړی دي ثم قال والحديث مع الاختلاف في اسناد مرسل بیا جرح چې کوم دی دا کړی دا امام بیهقی دا روایت خو مرسل دی ځکه چې ابن ابي ليلى دا عبد الرحمن بن ابي ليلى نه دی مندل معاذ او نه عبد الله بن زید تاسو ته ما ویل چې کوم جرحي امام ترمذی په بازی کړی دی دې جوابونه مبرست راځي نو ذکر شو او صدا دی رااله نو په دې سره استدلال چې کوم ته دا جایز نه دی
دا خبر دا چا شوله؟ دا د بيهقي. دا قلت سا علامة مارديني وي الطريق الأول الذي ذكره البيهقي رجاله على شرط صحيح. كما اولنی حدیث چې راوړی دی دا په شرط صحیح مسلم او صحیح بخاري باندې برابر دي. دا رجال دغه صحیحین دي لکه مخکې کتابونو کې هم تېر شو. وقد صرح فيه ابن أبي ليلى بأن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم حدثوه وهو متصل. او په دې کې ابن أبي ليلى تصریح کړی ده چې اصحاب د نبی اسلام ویلي چې متر حدیث بیان کړی دی کې اتصال راغی کنه لما عرف من مذاهب اهل السنه والجماعه. لکه دا خبر ده مذاهب د اهل السنه والجماعت نه ښکاره شوې ده په عدالت د صحابو کې چې اصحاب ټول عدول دي. که اصحاب نوم یې یاد کړی چې اصحاب محمد کنه ما تاسو ته ویل چې دا اصحاب د نبی اسلام عدول دي او دا د اهل السنه والجماعت مذهب دی. او جهالت د اسم د دوی دا غیر دوار ردین دا ضرر نه ورکوي. وقال ابن حزم هذا اسناد بغايه الصحه. امام ابن حزم په محلا کې وایي چې دا روایت دا بغايه الصحه کې ډېر زیات صحیح دی. واذا صح هذا الطريق فبعد ذلك انما يعلل بالاختلاف اذا كان ممن هو غير مستضعف والا فروايته ضعيف. واذا صح والا فروايته ضعيفه لا تكون سواء ضعف روايه الحافظ. او روایت خو ضعیف نه دی، که ضعیف شنو کوم چې حافظ روایت کړي مخکې چې کوم صحیح روایتونه ذکر شو دا یې لپاره هدا بیا دغه نه دی کنه سبب نه جوړیږي چې ضعیف شي. ډېرې خبرې وکړه کړې لنډه دا چې د هر جرح امام بیهقي چې کومه کړې ده په حدیث د احنافو باندې کوم چې مستدلات د احنافو دي هر یو جرح ټکي په ټکي باندې رد کړي. او مخکې مې ته ویل چې دغه 8 صفحې په دې جرح او جوابونه باندې لګولي دي. دا صرف دغه علماو طلباو دپاره اشاره کوم دې خبرې ته که دغه روایت څوک تاسو نقل کوي ما چې کوم بیان کړی چاته او څوک پې جرح وکړي چې دا جرح دی کې دا جرح ده ځکه دغه خلک حدیث نه مني او خو د بیا نه ولاړي که نه او جرح پې کوي. نو د دې جرح جوابونه شته دي کتابونو ته رجوع وکړئ او د کتابونو کې وګورئ هر یو جرح جواب شته دی. داسې نه ده چې یاره دا سبا له څوک زړه کې ونه چې روایت خو ډېر بیان شو خو دا ضعیف دي دا داسې دي دا هغسې دي. او بل دغه قواعدو د علماو ته او قواعدو د اصول حدیث ته رجوع پکار ده چې دا حدیث د تلقي بالامت ثابته ده او حاصله ده. بل چې کوم د مجتهدین او علماو ته استدلال کړی دی استدلال له تصحیح ده دا تلقي بالامت له تصحیح ده. دا راوي چې کوم د مختلف به راویان دي پکې روایت مختلف به چې کوم د بیا په درجه د حسن کې دي او یا چې کوم دی نور شواهد له صحیح حدیث ولشته دي چې دغه سره ورزم شي نو دی قوي کېږي. دا ضرور 15 وجونه دغه روایتو د جرح جوابونه مختصرا کېږي په طریقې د اصول حدیث سره. دغه رنګي دغه حوالې چې موږ پیش کولې په دې سلسله کې زموږ سره یو بل کتاب دی اثار سنن د علامه نیموي رحمت الله علیه ډېر ښایسته بهترین کتاب دی. او دا چې کوم دی اول د افراد الاقامه روایت راوړی دی باب ته قایم کړی بیا ورته په صفحه 65 باندې باب فی تسنیه الاقامه دا باب ته لګولی او دغه روایت پکې چې کوم دی ټول راوړي عبدالرحمن بن لیلا او چې هغې کې دا دی چې په اذن مسنا واقع مسنا او بیا و چې رواه ابن ابي شیبه و اسناده صحیح او اسناد صحیح دی. ګوره علامه نیموي هم دې ته و چې اسناد صحیح دی. بیا لاندې بل روایت راوړی ده دقه دا اخبرني اصحاب محمد ان عبد الله بن زيد الانصاري رضي الله عنه راى في المنام. او بیا لاندې پای کې لیکل شي فاذن بلال فقال علمه بلالا فاذن مسنا واقام مسنا. او بیا لیکل شي رواه الطحاوي دا روایت امام طحاوي په شرح الاثار کې کړی و اسناده صحیح ده دې اسناد هم صحیح دی. بیا دغه رنګ چې کوم دی د ابا محذوره روایت راوړی دی او هغې کې هم دغه چې دغه اذان د کلمات چې کوم د دوه کرته ویلې اذان د او دغه رنګ د اقامت کلمات هم دوه کرته ویله او دا بیا وایي پوره روایت داسې دی. وعن ابي الحميسي قال سمعت عبد الله بن محمد بن عبد الله بن زيد الانصاري. ابو حميس فرمایي چې ما واوریدل د عبد الله بن محمد بن عبد الله بن زيد الانصاري نه فرمایي يحدث عن ابيه چې د خپل پلار نه روایت کوي عن جده هغه د نیکه کوي انه اورا الاذان دې لیدلې د اذان مثنى اذان کلمات دوه والاقامه مثنى اقامت کلماتهم دوه کارته. قال د فرمایي فاتت النبي صلی الله علیه وسلم زبیار النبي صلی الله علیه وسلم فاخبرته النبي صلی الله علیه وسلم بخبر کو فقال علمهن بلالا دقه شانته تاج سيدل اقامت کلمات او اذان دا بلال رضی الله عنه بلال قال فتقدمت زور مخک شوم په امرني نبی صلی الله علیه وسلم امر کو ان اقیم التو اقامت وکي
دی دا روایت راوړی بهقي په خلافیات په خلافیاتو کې ورته په جرح کړی دی دا جرح جوابونه علامه مردینی هم دا په جوهر النقي کې وکړه او دته کې اوس دی علامه نیوي وقال الحافظ بالدرايه امام ابن حجر رحمه الله فرمای العسقلاني اسناده صحيح په درايه چې دا د تخریج د احادیث د هدايه ور شافعي عالم دی کنه خو دومره منصف دی دومره زبردست معتدل عالم دی شافعي عالم دی دایره نه ده خو چې حدیث راوړي نو حدیث څنګه راوړي د احناف د کتاب چې هدايه ده دا غي د حدیث تخریج کوي او چې کوم حدیث صحیح هغه ته صحیح دي وګوره حافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله عليه الدرايه لتخريج الاحاديث الهدايه هغه په جلیک صفحه 125 کې لیکلي چې اسناده صحیح د روایت اسناد سره صحیح دی بیا بل روایت راوړی د شعبی نه د روایت چې په دې کې چې پکانه اذان هو اقامت وبث مسند نبی اسلام اذان او اقامت دوه وکړه رواه وعانه په صحیح امام وعانه په خپل صحیح وعانه کې نقل کړي او مرسل قوي مرسل روایت ته قوي دی دا رنګ بیا بل روایت راوړی چې عالم الاذان 19 کلمه او اقامت 19 کلمه رواه ترمذی او نسائی او درمی او اسناد صحیح دی اسناد هم صحیح دی دا سب دې لپاره ذکر کوم چې د دې روایتو د اسناد دا صحیح دی د دې روایتو اسناد دا صحیح دی که څوک په جرح کوي د کتابونو ته رجوع وکړ دا بل روایت بیا راوړی دی چې رواه ابن ماجه او ابو داود او اسناد صحیح دغه اسناد صحیح هغه دی چې نبی اسلام بارک ته کلمات اذان خو د بیا ته یو شمار کړه چې دې څه وایا بل روایت بیا راوړی دی عبدالعزيز بن رفيع حواله باندې قال سمعت ابا محذوره رضي الله عنه يؤذن مسنا مسنا ويقيم مسنا مسنا رواه الطحاوي واسناد حسن امام طاوي راوړی اسناد حسن دی بل روایت راوړی د اسود بن یزید په حواله باندې چې بلال زانه کان یسن الاذان و یسن الاقامه اذان به چې کوم دی دوه وکړات په کلمات پکې ویلو د اقامت هم وکانه يبدا بالتکبیر ويختم بالتکبیر دا به مخ کې ویلو رواه عبد الرزاق امام عبد الرزاق راوړی او طحاوی راوړی در قطنی راوړی یو اسناد صحیح دا مخ کې ټول ترشی خو دې لپاره ذکر کوم چې دا اسنادونه صحیح دي او دا د علماء ته ویلي دي بل روایت راوړی د سوید بن غفلته پر روایت باندې قال سمعت بلالا يؤذن مثنى ويقيم مثنى رواه الطحاوي واسناد حسن بلال زنه چې کوم د اذان کول دوه وخت پیری کلمات په ویلو اقامت په کول دوه وخت پیری کلمات ویل امام طحاوی په شرمنه اثر کې راوړی اسناد حسن دی دغه بل روایت کوم د جوحفه عن ابي جوحفه عن ابيه ان بلالا رجل كان يؤذن النبي صلى الله عليه وسلم مثنى ويقيم مثنى مثنى بلال زنه النبي صلى الله عليه وسلم کول دوه وخت پیری کلمات او اقامت په کول دوه وخت پیری کلمات ویل رواه القطني والطبراني وفي اسناد يعني فهذا بدي په سند کې لکشن ته کوم د سره هغه لین شته لکه کمزوري پکې ده دا رګ سلمان بن اكوعنا روایت چې مخکې ټول تیر شو نو کار اذا لم يدرك الصلاه مع القوم اذن واقام ويثني الاقامه ورازان به کو اقامت به کو دو پیری رواه القطني وسند صحيح دغه نګ ابراهيم د خیبر مې قال كانوا ثوبان رزانه يؤذن مسنا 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 ويقيم مسنا مسنا اذان به دوه رکعت کولو ثوبان رزانه مخکې تیر شو والا او اقامت به کو رواه الطحاوي امام طحاوي رحمه الله عليه په شرمانه سره ذکر کړی او هو مرسل روایت مرسل او مرسل عند الجمهور دا صحیح لپاره د احتجاج او دا نه ځوان قبل ما چوڑو خلاصه د خبرې دا شو چې په دې باب کې هر څومره حواله ذکر کوم دا به لګي دا اوس هم چې کم دینو ما سو حواله سو کتابونو پېښ کې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 او مصنف 13 سو عبدالرزاق 14 او دغه رنګي شرم الاثار 15 او د نور هم پنځلس کتابونو حواله د اختصار سره موږ تاسو په درانه حضور کې پیش کړل په دې خبره باندې چې کلمات د اذان هم دوه پیری به ویل کیږي او کلمات اقامت دا به هم دوه پیری ویل کیږي نو د دې څه فکر نه کوي چې کلمات اقامت غني دا دوه پیری ویل په دې څه دلیل نشته دومره دلیل دی په هغه دلیل چې جرحي دغه جوابات شو مختصرا نور تفصیل چې کوم دی هغه بل مقابل ته ان شاء الله او باسو چرته هغه بیا د علماء خبرې دي ایوانه بیا چې کوم د عوامو زموږ نه کوي اخر کې یو گزارش هغه ده چې د دې خپل ورونو سایلینو د پاره زه حقیقت په خیر کوشش د دې خبرې کوم چې خبره خو محققه شي خو ثابته شي نو دوی د خپل سوال هغه جواب چې کوم دی انتظار ورته کوي او خو په صحیح طریقې دي چې بیا ته ملو شعوري دي ځان سره دي چې کوم دی محفوظ کوي په موبایل کې ځان ته ډاونلوډ کوي او بیا د خپل نور ملګرو ته چې کوم دی هم لیږي او په فیسبوکونو دې هم شیر کوي د دې خلکو میډیا ډیره زیاته تیزه ده او زموږ ډیره زیاته کمزوري ده چې هر چاته د حق او حقیقت ورسیږي نن سبا منبر او محراب خلکو شړ کړی دا نه چې کوم د اسلام ډیره کم خلک اخلي
نو ټول خلک موبایلو ته پراته دي، دغه غلطو خلکو دا موبایل او دغه غلطو خلکو دا تقاریر اوري. نو په دې نیت باندې چې کوم دی دا تقاریر اورئ او شیر کوئ چې د خلکو په اصلاح وشي، ستاسو خپله اصلاح پې وشي او خپله عقیده کې شک و شبهه په خپل عمل کې شک و شبهه پاتې نه شي. او زه دې دپاره ډېر زیات خواري کوم د دې دا څومره حوالې چې تاسو ته ما ویلې د کتابونه راغونډول او دې ته حواله جوړول په دې یخنې شپو کې، ځکه د ورځو خو ټوله ورځ درسونه دي، ما ته ټایمونه نه میلاوېږي چې د مطالعې نه د وزګار شم د مدرسو عین وروستو بیا چې کوم د کتابونه د دغه سوال او جواب در اخلم، نو که د 10 بجو نه وروستو مې راواخېستل او که د 11 نه او 3 او 4 ګنټې چې کومه دی ګورم. د دې مسلې دپاره تقریبا 3.5-4 ګنټې مطالعه په کم حساب سره چې کوم دی کتابونه ترتیب او جوړول او د کم ځای نه کم ځای پورې عبارت ویلو، کم نښه کول او څه جواب کول، دا یو ډېر ګران کار دی. ترتیب هغې له ورکول او خپل ټایم پې چې کوم دی لګول، دا صرف ستاسو دغه د خدمت لپاره ولاړ یم، د خدمت کوم. الله دې په خپل درګاه الهي کې قبول منظور کړي. زما په صرف مقصد دغه دی چې د الله رضا پې حاصله شي، ما ته خلکو اصلاح پې وشي او زما د وفات نه وروستو، زما د مرګ نه وروستو ما پسې باقیات او صالحات پاتې شي. دغه مې پکې غرض دی، نور مې څه غرض نشته. نو تاسو ورونو مسلمانانو په درانه حضور کې زما دغه عاجزانه درخواست دی چې دا تقاریر ښه په زړه د شوق نه اورئ، ښه د اخلاص نه اورئ، ځان پې پوه کوئ، بار بار یې اورئ، خپلو ملګرو سره چې کوم دی شیر کوئ، د اصلاح په نیت یې شیر کوئ او چې د خلکو اصلاح پې کېږي. ډېره زیاته نن سبا د موبایل او د دې میډیا استعمال دی، تاسو هم دا خپل استعمال کوئ، دا خپلې ګوتې په دغې باندې وچلوئ او دا شیر کوئ، بیا د قیامت پر ورځ ورته ګواهي کوي. که نه کېدای شي ستا د یو شیر له وجې نه ستاسو چې کوم ملګري دي هغه یو څوک په اصلاح وشي، هغه اصلاح ثواب به ټول ته د لیکل کېږي، ورځ د قیامت به چې کوم دی بیا د هغې ګواهي پیش کېږي د رب العزال هغه حضور کې. وما علی الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.